به نه کړې افغانان در سره ویې لیکه په یوه لار به وې روان در سره ویې لیکه لکه مغل لکه فرنګ لکه د آخره عربیان لکه مغل لکه فرنګ لکه د آخره عربیان جبه په تیښته پنجابیان در سره ویې لیکه اوس منم هېڅ دې تر نظر نه یم خو زما باور دی اوس منم هېڅ دې تر نظر نه یم خو زما باور دی بیا به مې ګورې تصویران در سره ویې لیکه د دې خوږو شعرونو مالک خوږژبی شاعر عزیز احمد عزیز صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي په خپلو خوږو شعرونو مو ونازوي. عزیز احمد عزیز د ستر او متعال خدای په سپېڅلې نامه چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی د غونډې د ډېر درانه صدر پر دریځ ناست د ټولو مشرانو او په تالار کې ناست د ټولو ملګرو ځوانانو په اجازت په لومړي سر کې خو له بابړې څخه ونیسئ بیا تر خالقداد بابړه پورې د وطن ټولو شهیدانو ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوم. د پښتون اسف د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه چې ډېر خوندور پروګرام یې را جوړ کړي. ستاسو د ټولو په اجازه داسې مانده مانده شعرونه دي. یوه غزل ده شهیدانو ته مې لیکلې وه د اختر غزل ده. ستاسو په اجازه د اختر ورځ په پاکستان کې کامه یاد یې لره د اختر ورځ په پاکستان کې کامه یاد یې لره بریتور ناست دی په زندان کې کامه یاد یې لره. د اختر ورځ په پاکستان کې کامه یاد یې لره بریتور ناست دی په زندان کې کامه یاد یې لره. یو ورځ یې هم د یوه جبر په ضد غږ ونه کوي یو ورځ یې هم د یوه جبر په ضد غږ ونه کوي کم دی ایمان په ملایان کې کامه یاد یې لره. مننه. یو ورځ یې هم د یوه جبر په ضد غږ ونه کوي کوم دی ایمان په ملایان کې کامه یاد یې لره. مینه بې پلاره د شهید ارمان د ګور بندي دی مینه بې پلاره د شهید ارمان د ګور بندي دی د سیف الله کلا په میان کې کامه یاد یې لره. او لا د عارف خازې تازه دي ګلالۍ یتیمه لا د عارف خازې تازه دي ګلالۍ یتیمه ماتم لا شته وزیرستان کې کامه یاد یې لره. هغه سپېڅلی دنګ قامته لالا ستاسو پر سر هغه سپېڅلی دنګ قامته لالا ستاسو پر سر پروت دی د خاورو په ډیران کې کامه یاد یې لره. مننه. هغه سپېڅلی دنګ قامته لالا ستاسو پر سر پروت دی د خاورو په ډیران کې کامه یاد یې لره. دوه درې شعر د بلې غزلې دي. په سپین پوښونو مو پوښلي دي چک نه لګوي لیکوال صاحب په سپین پوښونو مو پوښلي دي چک نه لګوي ای د سکوت وطن غزلې دي چک نه لګوي. او د هر چا مسې دا دی ته یو ژوندی مثال یې د هر چا مسې دا دی ته یو ژوندی مثال یې په چا چې هر چا لاس موښلي دي چک نه لګوي. او ستا د ښایست د زور نیمای مې هم تر سترګو نه سو ستا د ښایست د زور نیمای مې هم تر سترګو نه سو ښار ته بلها ښکلې راغلي دي چک نه لګوي. او چې ستا بې ذکره وي غزل څه د معنایه څه ده چې ستا بې ذکره وي غزل څه د معنایه څه ده ما کافیې پر له تړلي دي چک نه لګوي. چې ستا بې ذکره د غزل څه د معنایه څه ده ما کافیې پر له تړلي دي چک نه لګوي. او اخري دوه درې شعر دي. بلها سړی ګرځي په ښار کې لاس تر شا ونیسي بلها سړی ګرځي په ښار کې لاس تر شا ونیسي کاڼي زموږ پر لور غزار کې لاس تر شا ونیسي. او زه چې د زړه د وړلو حال ترې کوم یار داسې وي زه چې د زړه د وړلو حال ترې کوم یار داسې وي ته وه ککړ نه دی دې کار کې لاس تر شا ونیسي. او ژوب ته کتلې پام ښکلې خاندي او په ناز در ګوري ژوب ته کتلې پام ښکلې خاندي او په ناز در ګوري چې د عشق دام کې حصار کې لاس تر شا ونیسي.
ژوب ته کتلې پام ښکلي خاندي او په ناز در ګوري چې د عشق دام کې حصار کې لاس تر شا ونیسي هغه دې کار ته هنر وایي او ښه چل یې ورځي هغه دې کار ته هنر وایي او ښه چل یې ورځي لاس خو یې وي په انتشار کې لاس تر شا ونیسي او د پنجابي د دسیسو ملګري سپین ملایان د پنجابي د دسیسو ملګري سپین ملایان په سپینه ورځ نجیب سنګسار کې لاس تر شا ونیسي د پنجابي د دسیسو ملګري سپین ملایان په سپینه ورځ نجیب سنګسار کې لاس تر شا ونیسي د کور طالب د پنډۍ پلار موږ په شریکه وزني د کور طالب د پنډۍ پلار موږ په شریکه وزني دې سره ګډ په کاروبار کې لاس تر شا ونیسي ډېره مننه